ఐడి నంబర్ అనుకుంటా. ఇదే సరే అంటే پوری اور ہر قسم شاید تیار ہو تقریباً الحمد للہ دغه هو مختلف مختلف په لیدرو کې دا ټول رنگونه په لیدر کې بوځي او ټول ټول رنگونه ریټ هم دی یو یو جوړا رکھلا او ریټ هم دی ریټ خو کوم دا تک خپل کې مطلب دا شیخ علی کنه 4,500 کې مدي دلته 2,300 کې مرته دا جوړ وای او بالکل ټول لیدر دا لاندې باندې مکمل دی یو ریټ دی 4,500 روپے باندې ریټ دی دا سره مختلف نور رنگونه دي زه ډېر قسم رنگونه مو تر وای دام تیوری کے لگے دام بالکل لوگوں کو زمورا باندې وہ سپیشل شاید ہے بس کوالٹی ہے جب پشاور کے چسر نہ ملے گی پشاور کی چسر نہ ملے گی بالکل اوریجنل کوئی سی بل چسر نہ ملے گی بالکل فل گارنٹی ہے دادی مثال جب کہ لمبی یا اس فرق نہ کرے نا شگردان تم رہی ہے شگردان عمر لہو لگ گول اس کی تقریبا 12 بجے تے کاریگر دی ٹول ڈیلیوری کو آرڈر بانی تیار ہو جوڑا کیا چار پانچ دن کی تیاری ہے چار پانچ دن کی تیاری ہے چارڈر ہوشی دیر مسافر ہوتا ہے ویڈیو کے سی آگے میں ہوئی تیار ہوں گا جوڑا تیار ہے آرڈر بانی دیر چپڑی تیار ہو ہر قسم چپڑا تیار ہو تصویر صرف تصویر میں رہو لیکن مطاقہ ڈیزین جوڑا ہو رہا ہے مطاقہ ڈیزین آو لوکیشن کم لیا ہے لوکیشن خود نفات خود من دا جی بڑی تحصیل سر جخت بس تقریبا سلگ رکوشی دا سی و شل کا دا محفوظ دل دا مسجد دای دا مسجد لما خود زیودین مسجد دای دل دا مخامخ دکان دا فریجی دکان دای 4,500